Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zaim Lukman Ali, the Zebra Marketing, Islamabad. Nen video specially the overseas Pakistanis the Parada. The Munchi Kampuktanaruna, Padobai, Muscat, Oman, Bahrain, Yapo Europe Kipati Kigi. Again, a digit opportunities miss she will eche Ari and Takpal Mazurekai, or the market na update nay. Nen video specially the Ari the Parada. Capital Smart City, Akpal new rates announced Krull. او ډیر زر ته زرا باغی خپل بوکینګ اوم اناونس کی نو چې کوم خلک په هولډ باندې یو په 24,15 کې اغین اپورتونټیز می سوي دي انټرستډ او اغی بوکینګ کول غختل او بوکینګ ورته نه دی ملاو شوی دا غی لپاره یو خپل موکاده چې په 28,50,000 کې اغی خپل انویسټمنت وکړي نیو ریټ سی کم دی د 24,15,000 په ځای باندې 28,50,000 اناونس شوی دي او ډیر درځر د زرابا آی کی د اختر نه بعد مې بي یا دغه نه مخ کی بوکینګ ما اناونس سی فلالا بوکینګ اناونس سی وی نه دي چې کم خلک تاسو ته وایي چې بوکینګ سٹارټ دي نو هغه تاسو له دوکا در کوي هغه تاسو نه انویسټمنټ نی سی آی معنی یقین مکوي ځکه چې لا بوکینګ اناونس سی وی نه دي صرف ریټس اناونس سی وی د نه ویډیو سپیشل ځکه وا چې کم خلک انټرېسټډ وو انویسټمنټ کول غواړي هغه خپل انویسټمنټ ریډي ساتي چې څنګه بوکینګ اناونس سی موږ تاسو سره کانټاکټ وکړو تاسو موږ سره په دې نمبر باندې کانټاکټ وکړئ ځکه چې تاسو موږ سره آلریډي رجسٹر یې نو چې څنګه بوکینګ اناونس شي تاسو ته به موږ ډایرکټلی میسج درکو یا به تاسو ته موږ کال وکړو د کال په ترو به تاسو ته ووایو چې بوکینګ اناونس شو ځکه چې دې کې به دومره زیات ټایم نه وي د په مارکیټ کې د 24,15,000 یا د هغې نه چې کوم اولډ پایلس دي هغه آلریډي په ډېر زیات پرافټ باندې چلیږي ته دې د وجې نه چې کوم نیو بوکینګز دي یا د فریش بوکینګز دي ته دې ډیمانډ ډېر زیات هاي دی نو دا برابرته دو سره ډیر های پروفیټ تزي نو چې تاسو د پروفیټ د ترون مخکې مخکې د کې انویسټمنټ وکړي دا به تاسو له ان شاء الله ډیر फायदा درکې ډیر فائدہ مند به تاسو را پاره موږ سره ځان اټیچ ساتي چې تاسو د مارکیټ د نالج نه اپډیټ یی او تاسو ته هر قسمه انفارمیشن زر در زر ملاويږي اجازه ترا کې منګلا الله حافظ الله پامن